السلام عليكم اختي چې روغ جوړ بست ازي چې یو برخه د فوټوشاپ کوم او د ټولز هغه مو خلاص کړل نن د فایل مینیو څخه شروع کو فایل مینیو د فوټوشاپ دا وایو چې دا ډیر عادي مینیو د چې د نور پروګرامو کوم څنګه څه ویلي وورډ اکسل اکسس فور پاین داسې پروګرامونه کوم ویلي نو خامخا د دې سره بلتیا ولري راځي لومړی د نیو په نامه څلورو چې هغه نیو لیره تر خلاصوي چې موږ د کنټرول ان په واسطه مر خلاصولی شو چې دا برخه ما درته تشریح کړې ده چې دا کوم کوم څه لري په دې صفحه کې د اوکې بټن پکښې کاږو سره اوس موږ ته ګوره نوی لیر را خلاص شو د هغه څخه وروسته چې کنټرول ان یې شارټ کټ هم دی پسې اوپن دی که غواړي چې یو عکس راوړې هغه هم کولی شي د دې لارې څخه راوړې کور زه غواړم چې دغه عکس راوړم فقط اوپن باندې کلیک وکړه ګوره عکس را اوپن شو د هغه څخه وروسته دا دوه چې کوم دي د اډاب بریج پروګرام چې یو بل پروګرام دی د هغه په واسطه چې په هغه کې به کتل که هغه د ټیجپونو دپاره ځینې ګالریان چې موږ ډاونلوډو د هغه په شان یو بل پروګرام دی د هغه پروګرام را خلاصوي دغه کوم عکسونه چې موږ د فوټوشاپ کې خلاص کړي هغه عکسونه دی موږ ته په همدې موږ ته په اډاب بریج کې را خلاصوي نو دا دوه څخه موږ سیریټو پسې راځو اوپن از اوپن از د لارې موږ کولی شو چې په کټ د فوټوشاپ فایلونه را خلاص کړو د دې لارې څخه موږ بل دغه نه سره خلاصولی په کټ د فوټوشاپ فایل چې یو ځای پروت موږ کولی شو چې هغه ځینې را خلاص کړو په پی ایس ټي یا په فوټوشاپ سیستم ډاکومنټ په نامه چې کوم دغه دی هغه کور دا راته خلاص کړي ښه پسې اوپن از ا سمارټ ابجیکټ اوپن از ا سمارټ ابجیکټ څنګه کار کوي که اوس دا عکس زه را خلاص کړم دغه عکس کنټرول ټی په ول سره دغه کا سلیکټو د زار کوچنی کوس دغه عکس چې اوس موږ ورته څونه کوچنی کړو که دغه نه کوچنی کړو اوس چې مازې صحیح لمه پرو او بېرته دغه عکس را غټ کړو نو د دې ریزولوشن چې کوم دی کنټرول ټي وو اوس یې بېرته را غټ کړو ریزولوشن یا صفاوالی به ګور ختم شوی په داسې یو طریق دغه سره ګوره د دې چې کوم صفاوالی هغه یې ټوله ختم کړی دی اوس به دا بېرته ایسته کړو
شوز بل دنه خلاصو اوپن از سمارٹ ابجیکٹ لار خلاصو د دلار چکل خلاص کو نو بیا زموږ په اکسو کې کم مشکل نه پیدا کیږي. دا عکس پر خلاص کو دا عکس اوس موږ څونو کښنه کو او دغه کو پر ریزولوشن کې به تغیر نه راځي. بیرته مو غونډه صفا عکس به